د رڼا مدني ټولنې لخوا په جوړه سوې د سولې او ملي یووالي مشاعره کې د دې ولایت سلګونه شاعران او د ادب مینوالو ګډون وکړ. په دې مشاعره کې د زابل والي د دې ولایت د ولسونو ترمنځ پر یووالي ټینګار وکړ او زیاته یې کړه که یووالی شتون ولري سولې ته رسېدل اسانه کېږي. والي پر شاعرانو غږ وکړ چې د ټولنې لومړۍ اړتیا سولې ته د شعرونه ولیکي تر څو ولسونه سولې ته وهڅول سي. د ولسونو هغه ارزوګانې چې د هغوی ارزو د ټول ملت او د ټولو ولسونو ارزو اتحاد یووالی ده او سوله ده. هر چېرته چې یووالی او اتحاد وي هلته به سوله وي، او هر چېرته چې اتحاد او یووالی نه وي هلته به خامخا جنګونه وي. د زابل د ولایتي شورا رئیس بیا وایي چې دولت سولې ته ټینګه اراده لري، خو طالب لوری سوله او اوربند نشي کولی ځکه د نوموړي په خبره طالبان خپله ازادي نه لري. سوله څوک غواړي او څوک یې نه غواړي؟ سوله ټول افغانان غواړي، ولس یې هم غواړي. دغه نظام یا دغه جمهوریت یا دا حکومت هم سوله غواړي. ښه نمونه یې دا ده، زه به نن ستاسو ټولو په نمایندګي باندې د دې زابل د ولایتي ادارې په نمایندګي که څه هم زه د ولسونو استازی یم، زه به د دوی په نمایندګي پر طالبانو غږ وکړم که راسه په زابل کې وربند کوې زه ځما درته اخم. لوی چا سره مې مشوره هم نه ده کړې، خو په تا کې دا جرات نشته ځکه ته استقلالیت نه لرې. د مشاعرې جوړونکی وایي چې غواړي د دې لارې زابلي شاعران او فرهنګپالان وهڅوي تر څو خپلو شعرونو کې سولې او یووالي ته ځای ورکړي او خپل پیغام د جګړې ښکېلو اړخونو ته ورسوي تر څو جګړه ودرول سي او دایمي اوربند رامنځته سي. زموږ له دغه پروګرام څخه یو هدف دا هم و چې تر تاسو پورې د سولې، ورورولۍ، آبادۍ پیغام ورسوو. تر دې مخکې به د زابل څخه د جنګ جګړو یو غږ پورته کېدی، خو راځئ چې دا ځل د زابل څخه د ورورولۍ، مینې، اخلاص او همدارنګه د یوه ښه سوکاله او آباد افغانستان غوښتونکي زابل پیغام نورو هیوادوالو ته ورکړو. شاعرانو د سولې، امن او یووالي لپاره خپل جوړ سوي شعرونه ولوستل چې په کښې روانه انساني وژنه د ټولنې په زیان وبلل او تمه یې وښوده چې د جګړې ښکېل اړخونه دي د وګړو انساني ژوند نه بدرنګه کوي او خپل عادي ژوند ته دې پرېښودل سي. هر هستی لوټ کړه نور د سپینې سولې لمر غواړو چې راسي. هغه مرول ورنه مې ټوله راته راوله، خدایه نور په دې هېواد کې سوله راته راوله. په دې پسرلنۍ مشاعره کې زابلي هنرمندانو او تمثیل کوونکو خپلې تمثیلي ټوټې نندارې ته وړاندې کړې.